Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. In previous lecture, we studied the strength of acid, but we studied the strength of bases. The strength of bases is first number strong bases and second one is weak bases. Yani strength of bases is the strength of bases. او موږ به دا وایو چې آیا زمونږ سره دا بیس دا سترونګ بیس دی او کنه دا زمونږ سره ویک بیس دی نو دې ته موږ څه وایو سترینت آف بیسز وایو سترینت آف بیسز کې فرسٹ نمبر ډیفاین کوو سترونګ بیسز سترونګ بیس موږ څه ته وایو دا بیسز دیٹ از وچ آیونایز کمپلیټلی ان ایکو سولوشن ان گیوز ا هایر کنسنټریشن آف او ایچ آئنز زمن سره با سترونگ بیس من هغی بیس توایو پار اگزمپل منگ یو بیس را واخلو او آغا منگ واتر تا ورواچو نو که فرس که دا منگ واتر تا ورواچو ایک سلوشن مین واتر که منگ واتر تا ورواچو او دا پا واتر کی کمپلیٹلی آیونائز شی دا پا واتر کی سشی شی کمپلیٹلی آیونائز شی او دا منگ لسر اکی دا شان او ایچ آئین رکی منگ لسر اکی او ایچ آئین رکی نو چې موږ له او ایچ آئن راکی خو دا او ایچ آئن به په ګریټر اماؤنټ کې وي یعنی چې کله یو سیز کمپلیټلی ډیسوسیئیټ کیږي کمپلیټلی آئنایز کیږي نو دا به موږ له څه راکوي دا به موږ له آئن راکوي خو په ګریټر اماؤنټ کې راکوي نو چې که فرض کا موږ له او ایچ په ګریټر اماؤنټ کې راکړو یعنی کنسنټریشن یې څه وو که فرض کا کنسنټریشن یې څه وو اټس مین چې کله دا اسید موږ واټر ته ورواچو یا بیس موږ واټر ته ورواچو او دا کمپلیټلی ډیسوسیئیټ شي په واټر کې نو چې په واټر کې کمپلیټلی ډیسوسیئیټ شو د دې خبرې مقصد دا دی چې دا کم اسید موږ راغسره یا دا بیس موږ راغسره دا زموږ سره سره دا سترونګ بیس دی نو دا موږ بیس راغسی نو چې کله موږ واټر ته ورواچو نو دا زموږ سره سره شي سترونګ بیسز دی دا ایگزامپل دی د څه شي د سترونګ بیسز ان ویچ KOH, LIOH. That's among the strong base. Siri example. Base among the weak bases among the weak bases among the definition. The bases which do not ionize completely in an aqueous solution and give lower concentration of OH ion are called weak bases. Weak bases among the base چې کله موږ یو بیس راوغلو او هغه موږ واټر ته ورواچو خو چې دا په واټر کې زمونږ سره کمپلیټلی آیونایز کیږي نو دا زمونږ سره پارشلی آیونایز کیږي نو چې کله پارشلی آیونایز کیږي دیس ای بیس دا دیس ای ټایپ اف بیس سم موږ سوای ویک بیس وای اگزامپل یې څه شي سی ای او ایچ هول 2 دا موږ واټر ته ورواچو نو دا پارشلی آیونایز کیږي بل اگزامپل یې څه شي ای ایل او ایچ هول 2 دام زمون سره ویک بیس سے زکا چیدا کمپلیٹلی نہ ڈیسوسیٹ کی نہ آئنائز کی پر ایکو سولوشن کی نو زکا وتا من ویک بیس از وائٹ بیا زمون سره بل ایگزامپل اس دے این ایچ 4 او ایچ دا زمون سره سره شری دا هم زمون سره بیس تے دا درې ونه زمون سره بیس تے ک فار ایگزامپل دا من واٹر تو راچو نو چیکل من دا واٹر تو راچو نو سبوی دا بمل او ایچ آئن راکی یعنی او ایچ آئن براکی خدا په کم کنسنټریشن کې راکې خو چې په کم کنسنټریشن کې راکې د دې مقصد څه شری زکه چې دا کم بیس موږ راغسره دغه بیس کمپلیټلی آیونایز شوی نه دی زکه موږ له او ایچ کنسنټریشن کم راکې نو چې کله او ایچ کنسنټریشن کم راکو د بیس سبب موږ سو وایو د بیس سبب موږ ویک بیس وایو نو دا سونم چې موږ دغه راغسی دا زموږ سره سری دا زموږ سره ویک بیس دی دا ټول زموږ سره ویک بیس دی او دا اگزامپل چې موږ راغسری دا زموږ سره سری سترونګ بیس دی